دغې نه بعد بیا راشي آیت نمبر 15 نمبر آیت ابل مخشیر دی داخلی آیت ته پدی ک اللہ سبحانه وتعالى وی فلا وربك لا يؤمنون بس دی سی نه ده قسم دی زما ستا په رب باندې لا يؤمنون چې دوی مؤمنان نشي جوړېدی دې خبرې ته وکې دی دوی مؤمنان نشي جوړېدی د منافقانو به دا فیصلې الله له د الله پیغمبر له نه وړي که نه صرف ظاهره کوي موږ مسلمانان حکم د الله به نه منو فیصله به هغې له نه وړه الله وی دوی مؤمنان نشي جوړېدی حتى يحكموك ترديجي فيصلك ونك جور كتانا فيما شجر بينهم باغ السكي چه اختلاف راغل دي ومنز دويكي ثم لا يجدوا في أنفسهم حرجا بيابا ونمومي بزرون اخبالو كي تنسيا داغ السنة مما قضيت داغ السنة جتاهي فيصلك لدا ويسلموا تسليما او غاړ کې دی په غاړ يخودو سره دلته هو مسله مؤمنان الله ويني شي جوړ دي قسم خور الله په خپل ځان باندې ګور دي نه بل غټ تاکید سي شي پیغمبر قسم می دي ستا پر رب باندې دوی داغه وخت پورې مؤمنان نه شي جوړ دي تر سوچي دوی په خپل جګړو کې په اختلافاتو کې پتا باندې فیصله نه کوي بس صرف فیصلہ نہ کرے تو خبر نور دی فیصلہ وکړه بعض کسان فیصلہ وکړي روته فیصلہ باندې دستخط او شعار سوجو بيد د پیغمبر فیصلہ د قران او حدیث فیصلہ صحیح دی ظاهر کی خدای سنی شو لږه ځان ته سوې مسلمان وای کنه روته زړه کې تنسیا ده لکه صحیح فیصلہ وشو خو زړه پیسې دی زله په خوشاله نه لري الله دې څه ونه کوي وره فیصله چې وشو پیغمبر دې طرف نه بس فیصله وشو زله بس خوشاله سات دوی مو یسلم تسلیم غاړه وته دې دا نه چې فیصله وشو خبره ختم شو نه اوس چې سوول شو دا به مني سچې بیان شو په دې باندې به عمل کې تابعداري د رسول صلی الله علیه وسلم د قیامت پورز دیر ارمانونه دی د جهنميان او د مجرمانو یو پکې دا دی دغه کې دی و یوم یعض الظالم علی یدی ظالمان مجرمانان جهنميان خپل لاس باندې با چکونه لګي علی یدی په دوړو لاسو دوړو لاسو نه په خلک منډې دی دومره تکلیف په پکې سبوي يا ليتني اتخذت مع الرسول سبيلا ارمان چې پیغمبر په لار روان شه نه در مانو نه لته کې وز د پیغمبر لار روان راونی سکه په بل ذکر الله د جهنميانو خبره کړ د يوم تقلب وجوههم في النار دا وي د مخونه به اوړي راوړي په جهنم کې سوځي وي بس يا ليتنا أطعنا الله وأطعنا الرسول أرمان چه اتباع كده ويدا الله و اتباع ده چه رسول الله صلى الله عليه وسلم هم دقا هداية الله بقرآن كوي وإن تطيعوه تهتدو ده دي پیغمبر لارچ مرهوني وكنا هداية ورسيده ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما دير غد كاميابي الله يتر لا سكر دا چه تابداري دا الله دا الله دا رسولك ومن يطع الرسول من يطع الرسول فقد اطاع الله چاچه دا پیغمبر ومن لا حقیقت كي دا چا ومن لا دا الله ومن لا چاچه دا پیغمبر ومن لا دا الله ومن لا وما اتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا سچې د الله پیغمبر راوړي دي تاسو ته خولي دا واخلې وې منه عمل به وکي د سنې چې منه کړی هغه پرې بلکې رسول الله صلی الله علیه وسلم سوې
وی ټول امتیان به زما داخلي جسد جنت ته الا من ابا مگر هغه سړی چې جنت ته داخلي دون انکار وکړي. صحابه کرام یا رسول الله دیسې لا څوک شته چې جنت ته داخلي دون انکار وکړي. ومن یابا یا رسول الله دا بس ناشنا سړی رسول صلی الله علیه وسلم من اطاعنی دخل الجنه چاچی زما خبر او منل دی به جنت ته ننوځي چاچی زما و نه منل فقد ابا اگر کده په خوله ونه وي خو د دې کار نه دا واضح شو چې دی جنت ته تلنه غواړي. رسول الله صلی الله علیه وسلم دا وصیت موږ ته کړی دی ناشنا روایت ته ترکت فیکم ما ان تمسکتم به لن تضلوا بعدی ابدا ما دو خبرې په تاسو کې پرېښودي دي زما د مرګ نه بعد چې څو پورې تاسو دا دو خبرې رانیولي په دې منګولې ښودي تاسو نشئ ګمراه کېدی کتاب الله و سنتي کتاب د الله او لاره د چا لاره وي زما صلی الله علیه وسلم په بل ځای کې وصیت کړی دی دا حدیث موږ بار بار بیان کړی د عرباض بن ساري رضی الله عنه رسول صلى الله عليه وسلم وإنه من يعيش منكم فسيرى اختلافا كثيرا تاسو کې جسوك جوني وګت شو کنه ډیر غټ اختلافات به وي نه وي لکه نن سبا د عوام راشي وي اختلافات سدي ډیر شي وي د علما کله یو سو کله بل سو دا رسول صلى الله عليه وسلم ویلي اختلافات به سي اب ډيري يا رسول الله تا خو مونږ ته بیان کړی چې اختلافات به ډیر خو دین د وتو لار سره فعلیکم بسنتی زما لار به مضبوطه راونی سي په هغه اختلافاتو کې حق ته به ورسې تابعداري د رسول صلی الله علیه وسلم لازمه کې دا قسمه قصې پریدي چې زمونږ مولا جدا او استاد مولا جدا زمونږ طریقه جدا او استاد طریقه جدا د پاکستان مولیان او د افغانستان مولیان جدا او د انډیا مولیان جدا او د سعودي عرب مولیان جدا نه زمون ټول مسلمانان یو رب دی پیغمبر محمد صلی الله علیه وسلم دی کعبه زمون ټول قبله ده دغه قرآن دی صحیح حدیثونه ټول حدیثونه به د اختلافات د شي دي چې تابعداري راولې په ځان کې چې څنګه چې صحابه کرامو کې دا غیر نظم هغه بیا اوږده مسله ده خاصې په هغې باندې یو مثال چې یو کس راغی په رسول صلی الله علیه وسلم پسې او هغه د سرو زرو ګوتې اچولې وو رسول الله صلی الله علیه وسلم چې کله دا ګوتې ولیدې وي د وور سکروټه دی ویل اغستې ده ناغه دا ګوتې راغسته او وی دا ګوتې دې راغسته گزاره کړ دا ګوتې دې راغسته گزاره کړ دا وور سکروټه دی راغسته تاسو کې یو سړی بلډ شي سکروټه ورولې هغه به ګوتې کړې نو سرو زر استعمالول دا ناروا دی بیا رسول الله صلی الله علیه وسلم د سرو زرو ګوتې پرته په ځمکه باندې د دې ملګرو ته وي د ګوتې دې رواله کور کې چاله ورکا وی په الله مې د قسمې چې پیغمبر گزار کې کنه زه به روانه لم دې سي تابعداري په کار ده چې پیغمبر سره گزار کړو دا سره مې نه دي په کار ایو تابعداري زمونږه پیغمبر خبر راشي مونږه غیله سل جوابونه ګورو پاگی بند عمل نکولو زربانی گورو نو دیزی ندا واضح شوا چی دا آغا وقت پوری یو سڑے مؤمن نیشی جوڑے دے ترسو جی فیصلی بچانی کری و پا سورت النساء کی منگا باز احکام او آغا ایتون چا آغا دا احکام سر تعلق ساتی آغا بین کرو اس میں ان شاء اللہ دا 92 نمبر آیت نے شروع کو 92 نمبر آیت نے پڑھی کہ اللہ سبحانہ وتعالی دا قتل خطا مسئلہ بیان کری دا اور دا خبر من سر مخ کی تیرے شئی ہوا چی قتل دری قسمی یو قتل اغیت قتل العمد وی قصدن عمدن سره وجل په دینیت چې دی مړ شي او دویم دی شبه العمد عمدن نه دی خو یعنې د هغې په شان دی ظاهره کي اگر که دی نه عمدن او دریم کوم یو دی قتل خطا دی په غلطۍ سره
او مختصر تعریف دی چې انسان دسی او کارو کې چې دا غیر دنه چې دی به دسی کې او په دې به دا کس وجني خو دسی او کارو شو لکه په یوه باندې مثال دسی والا چې یو سړی دی او هغه ښکار له وتی دی او ښکار یې ویشتو ګومان یې دا و چې دغه چې ښکار یې دغه ښکار دی چې کله یې دغه غشی ویشتو یا ډزې وکړو نو چې ورغی نو هغه یو انسان ویشتی نو دا اوس څه شو قتل خطا دی نن سبا پې یو ښکلی واضح مثال د ګاډو د اکسیډنې چې یو سړی ګاډی چلی او سپیډ ډېر وي غلطي د دی او د هغې د لاسه څوک مړ شي دې ته قتل خطا وایي قتل خطا خطا په کې د نه چې یعنې خطا شوی نو الله سبحانه وتعالی په دې نه رانیسي خو بیا هم دا ده چې دغه کمونه چې دا کس وژلی شوی دی مړ شوی دی د دوی څه زړه خو ساتل پکار دي که او د الله هم څه حق شتي ځکه چې ته یو د هغې یو مخلوق ته مړ کړو اګر که په غلطۍ دي وژلی حدیث کې دا راځي ګوره رسول الله صلی الله علیه وسلم چې له زوال الدنیا هون علی الله دا دنیا دا پوره زایله کېده او د دنیا دا ختمېده دا د الله په نیز وړه خبره ده دینه چې ته راولږي یو مسلمان مړ کړي قصدن عمدن چې نو الله دومره مهین دی په دې خپلو بندګانو باندې ته په هغو کې یو مړ کړو نو بیا د باندې د الله هم حق شته په ده باندې دوه خبرې لازمې شو یو ته دیت ویل کېږي او بله څه ده کفاره دیت چې دی نو په قتل خطا کې دا په خوشه خپلو خپلوانو باندې چې هغې ته عاقلة القاتل وایي لکه پلار د پلار پلار رونه که رونه خپلې که د پلار طرف نه که د مور د طرف نه ماماګان عفوان ترونه بیا داسې ماماګان یعنې په ترتیب باندې دا په دوی باندې ده دا کفاره به دوی را جمع کوي د فایده د ساتي ګوره دا په دوی باندې ده په قتل عمد کې په دوی نه ده یو سړی قصده همدن راولګېدو او یو کس یې مړ کړو هغوی زموږ دیت په کار دی دیت به څوک ورکوي دغه قاتل به ورکوي په دې کې به د قاتل د خپلوان دوی به دا را جمع کوي وجه دا ده چې دې سړي نه غلطي وشوه په غلطۍ کې موږ راولږي ده ته و چې اوس ته به دا پیسې هم ټول لارې ورکوې دا ښه زیاتی شو موږ وایي نه دا به په دې خپلو خپلوانو باندې تقسیم شي او دیسې به تقسیم شي چې د هغوی حالاتو ته به ګورو مالدار باندې ډېر په غریب باندې لږ دغه شان نږدې چې څومره نږدې دی په کار چې ډېره مرسته به کې وکړي خو دا حکم شرعي دا شرعي مسله دا ګوره نن سبا د ډېرو مسلمانانو نه یېره ده ګوره دې ورته پته هم نشتي او کېدی شي په تاسو کې کوم ډېر کسان دا مسله ولپېره وړي یعنې عوام خو دا سوچ کوي چې دیت دا په چا دی دغه قاتل کمرې وکړه چې وي دا پیسې به وړي نه دا په قاتل د خپلوان چې دی هغه به را جمع کوي د سړي نه غلطي وشوه تا پرېښو چې زه صحیح د جیل کې به پرېوځي شریعت ته ته وایي نه لاړ شه دا سړی را آزاد کړه پیسې ورکړه او سړي قصدن همدن یو کار کړی دی بیا صحیح ده پروت تي پکې الا دا اوس د خپلو خپلوانو خپله مرضي ده چې وایي بایي زموږ سړي کار کړی دی اوس تې څه شوي ده شوي او راځي د پیسې د دیت را جمع کوو چې د سړی را آزاد کړو صحیح ده خو شریعت په هغوی نه لازم کوي دا پکې فرق دی صحیح ده دوی د خپل ځان نه دا خبره کولی شي چې موږ به داسې وکوي خو په دې کې شریعت دوی ته ویلي دي چې تاسو به له ده سره مرسته کوئ تاسو به له ده سره منډه وهئ بیا د یو آزاد مسلمان نارینه نو د هغه دیت څو دی
سل وخان اصل پدیت کیا غیر گولا وخان دی اصل پدیت کیا غیر سری اغا وخان دی نو سل وخان یہ بعض علماؤی چی دا پا نورو کی مشتی نووی چی پا غواگانو کی ورکے بے دو سو غواگانی دی او چی پا گڑو کی بیزو کی ورکے نو بیا زر دی زر گڑی بورکی یہ داغی چی سمرا ریٹ لگی او دینار کا ورکے نو زر دینار کا درہم ورکے نو دو لزر درہم یا لزر پری کے اختلاف تھی دا علماء لکی خو اصل چی دیا غصر دے اصل اغاو خان دی بلد اچھی دی کسو کریٹوم نیشی ویلے تاتا ثابت ریٹ نہیں چاہوں گے وزو چی دیت چی دے مثال کے دیت دے منگو چیزا دولا کری آلا کی دی شو کی دی نیشی تری دا خوریٹ پوری تعلق ساتھ وصل و خان دی یو اوخ مثال وہ جب دو زر آلا شو نسو شوی دولا کری آلا شو خو کدی سی چی دا اوخ مثال کے پر زر آلا ملائی با پینزر سو بنتا دا اوخ پریوزی با پیسی سا شوی اگر کمی شوی دا بتا دا غلاقی دا اوخ حساب سر معلومی چی دا سو پیسی جوڑی ہے دا دیت تے کاغوی نماف کی ورکی ہے کہ مافی کو نبی خبر سشوا ختم شو دا دا انسان حقو دا بلازم ورکی الا دا کاغیر تماف کی دویم حق دا چا دے اغدا اللہ دے دا بازو رونو خیلو تا دا اشکالی او دا تا پوس کی چی اصری و تا دیت ماف کو او اصری و تا ما ماف کرے زا نبی ابن روجی نیسی ہوئی منگو دا روجینی و دا حق دا چا دے حق دا اللہ دے حق دا انسان خواق انسان با خویز سید میرا کو و حق دا اللہ خوبا تے حق دا اللہ چی دے غصر دے غلط غلام ازاد اللہ سنگ داریک تو جدو میں اشتر روجینی سے او مرحله ده داغت دویم مرحله فمن لم یجد اوز دایت منگو و تزوار فمن لم یجد نو داریک دیسی ویل دویم اشتروجی دا غلطه ده تا نسوک تا پوشی کفاره سنه وی کفاره چی داغا یو مری مسلمان مؤمن مری ازاده ول دیزی کوره دا شرط ته دا احکام یاد ساتی احکامو که سره لگ چی سو چی وطنی گرد وڈ کی بازو زینو که مری ازادولی خدا پا که شرط نہیں چینا مری بسائی مسلمان بھئی کنہ بھئی دیزی که شرط تے چی دے با مؤمینی لیکن سڑے راولا گئن بل سڑے خطا سرمڑ کو وی دیت ماب شو یا ورمی کو وہ سری کفارہ دا کفارہ سا دا غلام ازاد کے ویاری غلام نا دو خبری پا که لازیم دی اول چی مؤمن مسلمان غلام دویم چی نقصان پکی نئی پا دیم آلا سوک مثال لکھو لئی سوک ما پوکو لئی نقصان سمت لگ دی غلام کی نقصان کی دیشی چی مومن نیا ہمو خبر بکر چی گوڑ نئی بیمار نئی مریض نئی دیسی مریض چی اگر اس نیشی کو دیسی بیماری چی لکھا ہمیں شرپ آ رہا سڑی دی سمطلب شو مطلب دا ہی دا شو چی دا سڑے کتے ازادے او کنے ازادے غریب خواسم سے نیشی کولی لکوس یو مرید اخپی نیشت دا خپل مالک سر کور کی پروت چی کدے ازاد کدے بسو کی سکولیش اسم نیشی کولی دیسی مری ازاد کے دیسی انسان ازاد کے چاہے دا خپل زند پارا سکولیش دا سواب دیر شو یو سڑوی زمان دی طاقت نیشت او نن سبا خوشتی نه یو خو طاقت نیشتی او نن سبا شتی نن سبا دا نیشتی دا مری و وینزم او دا مسلم پا صورت نیسا پاولا کی واضح کرد چه غلام مری او پا نوکر پا دی کسا دی فرق دی او پا وینزا او پا خادم کی فرق دی مری غلام وینزا دا آغا دی چه با جنگ کی را استشوی دا کافرانو نا مسلمانانو سرئی
نبی کا غره ولګي بل چې خرس بل چې خرس کې ودي شي نبی یو فکر شي غزاد او مزدور نوکر هغه ته چې غره سوخ پوری چا سره اتفاق کوي چې زبدا کرتا له کوم په دومره دومره دا خو مزدوری د عام انسانانه کې دی بازو دې شوق ته ځان په سکه ورواچي ها غلامي کې را د غلامي ژوند دی ته ودې خوشحالي کې الله دې کا مخو الحمد لله خازاد یو زاد انسانان یو ګوره دا ګوره غټه خبره ده چې سړی غلامي مري یعنی مطلب چې دی ایس نه دی خویزه او خادمه کې فرق خادم خو هغه دی چې کور له تا راوسته دی چې دا به د کور خدمت کوي د میاشتې به دوه دومره پیسې ورکړي د زنانه چې کومه وینځه ده دا خو په جنګ کې راوستی شوې ده په پیسو اخیستی شوې ده د دې سره کوروالی جایز دی د نور حقوق شتي چې هغه په خپل ځای کې انشاء الله باز به راشي دا باز نه پوهېږي نو خادم او داسې کې د یو شماري نه خادم او بالکل پردی ښځه ده چې دومره ډیجیټل د میشتي او خدمت کوي او ټول دغه پیسې ورکې یو سړی دی د دې طاقت مې نشتی او سید دو میشتي روجي ونیسه خو پر لپسې دو میشتي روجي ونیسه خو سه پر لپسې د روجو کې اوسو مسلې ته بیانو په تا دی سره ان شاء الله اولنی مسله دا شو چې دوه میاشتې روجې دي دا میاشتې به د تاریخ نه حسابوي لکه د ورځو عدد به حسابوي که د سپوږمۍ نه به حسابوي لکه اوس داسې نه شي کېدی چې یو کم دیر شوي میاشت نو دا به صحیح دلته الله میاشت ویلي میاشتې ویلي چې هغه سپوږمۍ نه شماري خو دا به هله شماري د سپوږمۍ نه چې د میاشتې د ابتدا نه شروع کړي بیا صحیح ده که د منځ نه شروع کړي نو بیا به عدد ته ګوري بیا به څه ته ګوري عدد ته به ګوري متتابعین پرله پسې به نشي دا روجي نو که بل پرز دی بغیر عذر نه کټ کړي نو د سر نه به شروع کړي عذر څه دی بیماري پرز روجي رالی منځ کې په زنانه باندې حیض او څلوېښتي راله د سړي نور طاقت ختم شو ډاکټر دوی چې ته بلک صبر کې او دي سي بيزا نو دا وزرو نه دي کده دې دراسه ها کده دې دراسه دې دا روجي منس کې بند کړي بیا به د سره شروع کې نه ها اوس یو سړی دې دوه میاشتې پر لپه سي روجي نشي او د غټ اختر ورس په کې را لاول نه ني سب کې اختر به کې کې روجي بنې شي روجه نیو حرام دی اوس دا چا ته ویل چې حرام دی شریعت ویلي نو شریعت تلاسه دا روجه پرې خو دا په دې نشته بل مسله اهمه درته ډیره فائدہ مونه مسله ذکر کو یو سړی دې روجی نشي نیو لکه یو سپینګری گاډې چلو په دد غلطۍ دلاسه دد غلطۍ دلاسه یو کس مړ شو فیصله وشو وی غلطی د دوا د دوا خو قصد نه ویل د قتل خطا ده او سید دیت ورک د دیت مسله ته او د کوړم سه کوي خپل منځ کې حل کوي خدا الله حق ته باندې دایره چې پتا به غلام زده ول یا خو یا وس نه رسی یا شتینه نو یو وس دوه میاشتې پر له پسې روجې خو نشم نو زه سپینګیره نو اوس به څه کوي فدیه به ورکوي اسی جی فیدیا شتا خوز خبری نورم تا روی جیر اغسته زوی بولو نیسی بس ماما زوی شپیتو مسکنه لما خوراک ورکی دې کې د علماو دوه اقوال یو دا دی چې دې به شپېتو مسکینان له خوراک ورکوي لکه څنګه چې دا نورې کفارې دي لکه د زهار د نورې د روجې هغه او دا پکې اول پر نه قول تاسو وي دا پکې اضافه شو چې دا بله بل څوک نیسي
او یو قول دا دی چې په ده باندې هیڅوک نشتې بس توبه دې وباسي. او صحیح خبره هم دا ده، رب العالمین خو دا قرآن نازلو نو داسې به ویلی لکه څنګه چې په دې نورو ځایونو کې ویلي چې فمن لم یستطع فاطعام ستین مسکینا، ویلی شو که نشو ویلی؟ ویلی شو. خو خبره په دې ځای ختمه کړه، فمن لم یجد فصیام شهرین متتابعین، بس مخکې ونه ویل چې شپېته مسکینانو خوراک. نو چې الله نه دي ویلي بس موږ هم په دغه ځای باندې غلي شو کنه، نو مو روجې ونیسه وایي نشم نیوی و توبه وباس. توبه وباس، الله ته جلاګانې کوه او په تا هیڅوک نشتي. اوس که ده باندې شپېته موږ روجې ږدو لپاره دلیل پکار دی، دلیل به موږ دا ورکوو چې په نورو کفاراتو کې شتي، د زهار مسله شوه په روجې کې سړي قیصر کولو، نو دا خو عبادت دی. ته څنګه قیاس کوې د دې په هغې باندې؟ دا یې ځان له نس راغلی. بله الله سم خبره کوله، خدای به ورسره کړی وی کنه، سم خیال دی خدای ورسره ونه کړه مت ولی چې نشتي پرې. دا صحیح خبره. بله مسله، یو سړی دی دوه کسان یې مړه کړو، غلطي ته وشوه د ده نه دوه کسان په څه طریقه هغه د ده د وجې نه مړه شو، په ده څو کفارې دي؟ په ده دوه کفارې دي، د هر نفس خپله کفاره ده، تا دوه نفسه وجلي، د هر یو خپله کفاره شو. او دا مسایل اهتمام سره اوري، دا به نوي مسایلي چې اکثر د دې پته نه یي، عوام نه بلکې د خواصو ته هم پکې ډېرو ته پکې پته نه یي. بله مسله چې دوه کسان په یو قتل کې شریک شو، یعنی قتل خطا دی خو دو کسانو کړی، دو کسانو ته لسې یو منډی نو سې چل به کوو اوس دواړه به قتلېږي؟ زه خو قتل خطا دی هغه تا هغه بل دغه مسله موږ بیانه کړې وه، قتل عمد کې چې قتل عمد کې سوره بقره کې موږ ویلو چې دوه به کې شریک دي، دواړه به قصاص به ته اخیستی کې، درې شریک دي درې نه. خو دې ځای قتل خطا دی نه، کفاره به څنګه ده کوي؟ هر یو به جدا جدا کوي څنګه؟ نیمه به کی ولې؟ سړی یو وجلی تا پکې دا بلې اضافه دې پکې نوي بله وکړه. یو خو تاسو دا اضافه وکړه په دې مسله کې چې دا کفاره به څه شي، دا به نیمه شي، نو بیا پکې اوس دې پکې نوی بل معمولي اضافه سره دا وشوه چې دیت به تقسیمېږي خو روجې به هغه به جدا نیسي. په دواړه خبرې کمزوري، چې دیت تقسیمېږي یا کفارې تقسیمېږي. نه څنګه چې دې ورو قاري صاحب وویل چې دا د هر یو باندې د الله خپل حق ده. بله دا مسله ساتي چې په کفاراتو کې ګورې تقسیم نه راځي چې دا تقسیم شي. کفاره چې په یو سړي راشي دا په ده راغلې ده، نو دا نشي کېدی چې دا به تقسیم شي او بل دې واخلي. نه، دکه هر یو د ده د لاسه دا سړی مړلې، د ده د لاسه مړلې، نو خطا د یو نه شوې ده، دواړو نه شوې ده. نو چې دواړو نه شوې ده، ده مسله جدا ده او د ده مسله هغه جدا ده. ده سره به جدا ګورو، ده سره به جدا ګورو. نو چې کله دا فیصله وشوه چې دا قتل خطا دی، قتل خطا دی، وروره ته به خپل کفاره ادا کړې او ته به خپله کفاره ادا کړې. کفارات چې نه ده تقسیمېږي نه. والله اعلم. وما كان لمؤمن أن يقتل مؤمنا أو ندي جائز يوم مؤمن لنا قتل كبل مؤمن أو لك ألا بالكل ما سرداك لك كي دينش أو ندي بكار كي مؤمن رأو لك سوك مركي مؤمن مركي إلا خطأ مگر بخطا سرا. أبي سيد بخطا كي دينش لکه اوس الله وایي چې مه وژنې، یو صحیح د دې باندې عمل کی خو دې څوک نشي ویلی چې خطا به هم نه کېږي. الله داسې
کوي نه چې په خطا به نه وځنی دا خبر وزو په طاقت کې نه ده دا زو په طاقت کې نه ده ومن قتل مؤمنا خطا او هرغه چا چې قتل کوم مؤمن په خطا سره فتحرير رقبة مؤمنا نبد باند لازم دي ازاد ولد مري مؤمن ودية مسلمة الى اهلي او ديتي چو سبار لشي وارسانو دا مقتلتا الا ان يصدقو مگر دا چياغوي ما فيوكي فإن كان من قوم عدو لكم أو كسرتو دا مقتول دا يوديسي قوم نجي دشمنان استاسو دشمنان سمت اللي كافران مسألة دا ديسي قوم نجي على كافران دي لكي مرش وهو مؤمن وغاب أخبل مؤمني فتحرير رقبة مؤمنا نو لازم دی ازاد ولد مری مومن دلتا سبا کئی مومن بازا مری مومن بازا دی دیتی ونی خیلیم دی ولی ونی دیت اشتا کافران دی دا قوم سی دی کافران دی نو کافر لسورک خبر د کفر او د اسلام ده خبر د کفر او د اسلام ده دا نه دلته چې فإن كان من قوم عدو لكم کاغه چې ته دې سي قوم نه چې تاسو سره په پټي باندې ورانه نبی دې دې نشي چې جاو هو نه فإن كان من قوم عدو لكم دا وهو مؤمن قيد بكود راغله دا وهو مؤمن تک چې راغه او دې مؤمن مثلا چې قوم سه دې کافر دې او کدی سے عام دشمنی تی برادی نو وہو مؤمن تی سزورت تی دا دی سر او خبر ذہن ترالا وغا دا دوی خود پوسو کدہ خود ذہن کرالو خود آغا وقت پوری منگ پا قرآن نیشو پوی دا چی سو پوری منگ سلف صالحینو تو رجوع نی کردی دا دین مشارانو تا زگر کدی سے دا قرآن تم روالی و دیم روالی و دیم روالی او هر سڑی ترجمہ کئی او خپلا معنی ولا رو باسی خپلا معنی برا رو باسی لگه کلی چی دایی تونه نازل شو حتی یتبین لکم الخیط الابیض من الخیط الاسود صحابی سی جلو کو دو تارون ایرولو یو طور و بل سپینو دا بالخ لان دی خودو اللہ وی جدار اخکارشی نوستا شو استا سا روجه رینی جدار جینا شتارتا شو نبسا غریب بده شپی را پاسی دو ده تارون تا بکت را پاسی دو بالخ بده کت تارون تا بکت تارون نخ کهیر به سهر لپا رسول پس راقه تارون روڑی یا رسول ده آیت پڑی رشکال که و پا دیر پدا که واچه وارا مشکل که ویسا ویده که تارون می خودو نخ کهره کی به کب وقت رسول سمتی پوشه نه تارون مرد ده تار نه نده چه پا جبا کی چه قرآن نازل شوه ده آغا پی صحیح ونا رسید موتا او جب زمانگا ربین دا سر پاس سوار لسا وکالا بعد سنگ با دزان نپوشو با قرآن بانے نو فا ان کان من قوم عدو لکم مراد کم قوم دے کافران و ان کان من قوم بینکم و بینهم میثاق او کهو دیده دیسی قوم نه چی پا منز تاسو او پا منز داوی که لوزی گی داوست بلا مسئله ده یو قوم ده مقتول ده دیسی کافر قوم نده چی داوی ده مسلمانانو سر لوز ده نبا دیسی که بیا مسئله جدا ده چی لوز ده نبیا با اغتیرشی مسئله بشن مسئله نه سبا که فدية مسلمة إلى أهله نلازم دي ديت وصفار لشي وارسان داغتا اگر که کافران دي خمانس کسا دي لوز دي دي لوز دي لاسه بدية ورکره کی وتحرير رقبة مؤمنة او زاد والدي دمري مؤمن
فمن لم يجد بس كسوك ونمو مدان دا ولا ني ولي جروجي ونساء فدية مسلمة ديت دا خدا شري حق شو الكور ولا داغا وتحرير رقبة مؤمنة مريا ذاتك فمن لم يجد كتاونا مؤمنة دوية مدرجة فصيام شهرين متتابعين نني والدر وجودي دوم ياشتي پر لپسي اما سلام قوازيه كده جي پر لپسي سمات لپسي توبة من الله دا ساندا دا لا دا ترفنا وكان الله عليما حكيما او دي الله بوا حكمة ولا ومن يقتل مؤمنا متعمدا او چاچی قتل کو یو مؤمن په قصد سرا قصد نام دنی ملکو دا دا سزا مکی خو مسئلہ بین شو خدا کم قتل لے خطا دلتا عمدن لے فجزاؤ جہنم نو بدل دا دا جہنم دے خالدا فی آمی شبی پاغی کی وغضب اللہ علی او غزب کرے دی اللہ پد باندی ولعنه او لعنت ویل دی پدا واعد لہو عذابا عظیما او تیار کرے دی دد پار لوی عذاب دلتا دین غٹھا مسئلہ بیان شو قصدن عمدن مسلمان وجل نوئو رف جزاؤه جہنم زی بچر تا جہنم تا خالدن فیہا ہمیشہ بی پاغی کی وغضب اللہ علیہ اللہ و تب غزب کی دے ولعنہ دلال لعنت پی دے واعد لہو عذابا عظیما واللہ و لسخت عذاب ترکڑا پی زرہ بری لولی ننسا با دا غٹا مسئلہ دا خدا حدیث کی رغلی چی قیامت تا نجدی با دیسی کی با صحیح بخاری کی دا روایت تا با صحیح مسلم کی با دی معنی سرشتی ابو حریر رضی اللہ عنہ وی رسول سموی یقبض العلم قیامت تا با نجدی علم ختم شو کم بش علم نمورد کم علم دے دینی علم پہ یو حدیث کی درہی چی قیامت تا با نجدی لکل دیر شی یعنی دنیاوی علم نو دنیاوی علم با دیر شی خلق با دیر مخی تلار شی خود دینی علم بس شی اب ختم بشی تردی وقت برا شی ورک بشی از امید او وقت دقا دیر چی علم پکی تب شی خلق دین ننی دی خبر واللہ لازیم دماغو تجربہ دا دیگی گیا دیسی دیسی مسئلی مانا خلق تا پوسی چاگا ما شمانا و تم مانگوی زہ حیران شما چی دی مشر چی زمانا دی مسئلی تا پوسی کو دی دا اوس پوری بدا جون سنگ تیر کرے او دی سنگ تیرے دا جون دی تا خوب دیری مسئلی را گری دی گورا پاگی که بدا سکری دا خوزنن دی زمانا تا پوسی کو چی دیسی مسئلی را دی تا بدا جون کی سم را خبری را گری دی با سنگ تیر کرے دا جون دی با سنگ کرے دا عبادت خصوصا پختنو کی دا علم دیر زیاد کمی ہے کسوک داوی جی پختانه پا دین مئین دی دین سر مینه پا دین بانی پوها دا دوان جدا جدا خبری دی بسیده کنه نه دا دوان جدا دی پلانه پا دین مئین دی خب پوها نه دی او دا چی اسی مئینی نده اکثر سکی نقصان جوڑه دا تش مئین نی پا یوشی مانی دی سکی نقصان جوڑه